بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ملګرو یاران دوستانو دا ماشومه چې ګم دنو زمون د کلی والا سره د ټوپای نه رااله وسو او ولته وی چې زه د ګنده په مکانه او دلته رااله وس دلته وی چې زه د باده ما کله وی زه د بیسکه ما کنه او دا کاپی لوی ماشومه د خلک دا د زینی تور لوند کمزوري ده نو که چا ماشومه یې کنه نو ګوري دا لایو ویډیو چې ګم ده مرګرو شیر کوي او سټ ټلیفون میله پون مونږ ته وکي 0314 32 37 838 په دې نمبر باندې رابطه وکړئ. دا په ګاندب کې دا موجوده دا مشران هم ولاړ دي ورسره ټول دلته. ته بچې څه نمونه دي واغستل؟ یو سمد د سمد خوري او د چا لوري پزل رحیم لوري او د تره نوم دې څه دی؟ تاسو نه پزل منان او څه څه دي نمونه والا؟ یو طارق ته یو اسلام دی یو پزل منان دی او د پزل رحیم لوري هغه ګیره چې د امیر صاحب سواخ چې بارو هغه اوګه دی هغه څه اوګه دی هغه ملګرو ګدا جنیا سوک پی جنې نو کمنټو کې پوه شو دی دا هو کله اوګه یاد یو کله باد یاد یو کله بیسک یاد یو کله ګند په او موجوده ټیم دا اوس ګندب کې چې کوم دی ولاړه ده ای الک سر راغلی د ټوپای نه راوسته چې ګنې د ګندب ته خدا اوس دلته کې آتا پاتا چې کوم دی نو ګاډا وڑا شو بس پیل آل دلتا کیا دی دی فارش دی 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 کسو گیوم پی جانی نو بس رابطا او کئی رو را او دا ویڈیو شیئر کئی جدا ما شو ما کل کورتا او رس تیلپون کی خواه شد؟ تیلپون دا لکی خواه؟ اس تپی گرمو کو خواه؟ تا گاڑی کی کم دینا ناستا شوی چی تر ٹھوپای تتلی؟ رشکا کی؟ چا سر تلی بی؟ نا کم ځای نه ناشته شو وی چې رشکا کې پور نه چې تدلی پس کې تدلی وی نه رشکا کم ځای وا ها کم ځای وا روانه دا کم ځای رښینه کوشي دا دا کو کله پاتې ا دې کله ټوپای ا دې زرا لڑا کچھ سرپور تک بولتا ہوں.